تنه کړی دا هغه دی هغه سیو کول دي موږ کوارډ چې مسرو پروګرام مو راوړلو پروګرام وایو لوور پروګرام څخه موږ ګټه اخلو یعنی و د یوې مېرمنې لپاره زده کړه ځکه مهمه ده چې یوه مور یوه مېرمن تعلیم یافته شي نو ټولنه تعلیم یافته کېږي او بیا په راتلونکي کې موږ خپل مشکلات په خپله حل کولی شو. افغانستان له نورو ستونزو سره مخامخ کیږي، یعنی نشي کولی نجونې هغه نجونې چې اوسمهال پاتې شوې دي هغوی نور پرمختګونه وکړي. فعلا چې موږ کوم نفر لرو هغوی چې لوړې زده کړې کړي دي، هغوی چې ډاکټران دي یا لیسانس دي یا کومې نورې زده کړې چې کړي دي، هغه خو به تل عمر دلته نه وي. یعنی اوسمهال هر څوک غواړي له افغانستان وتښتي، خو د همدې ستونزې علت همدا ده چې دلته زده کړې بندې. هغه معلومات چې موږ په دولسمو صنفونو کې هغه موږ په شپږمو کې نشي لري، ځکه موږ ذهن تر اوسه پورې کوچنی دی. که چیرې موږ دولسمو اوتم او اووم صنف ته لاړ شو، نو کیدای شي موږ داسې معلومات زده کړو چې په راتلونکي کې د افغانستان سره مرسته وکړو. نو زه په پوره باور سره ویلی شم چې که چیرې یوه جرګه یې تعلیم یافته شي نو هغه کړلی شي چې موږ ټولنې ته یو ښه پرمختګ ورکړي، یعنی یو نسل هم روزلی شي. Далее, дальше. Далее, работаем.